ان کې سخت نه وي لکه بے مالګې طعام چې په خوله کې خندا نه وي لکه ډک د خاورو جام چې ځوانۍ کې تکلیف نه وي لکه پټه میان کې توره نه یې پړق شي نه یې شرنګ شي په زنګونو شي رنځوره ژوند که تش پیرني سټل وي دا خو سپی هم شي سټلی که تش نسل زیاتول وي دا غوایي هم شي کولی ژوند نه خیټه نه ماڼۍ دي نه ډیری د سرو لالونو نه یاران نه معشوقې دي نه باغونه د ګلونو ژوند خو تله دي په یو مخه غورځېدل او پاسېدل دي ټکې سوز او ټکې ساز دی څه خندل دي څه جړل دي ژوند په سترګو د عاشق کې پلوشه ده د خمار په صحرا کې لټول دي د اشنا د کوڅې لار.